سابقا بيان المنافقين وفيه بيان المؤمنين المخلصين انما كان قول المؤمنين يقينا بينا المؤمنين دم مؤمنان مقد منافقان بينا اس الله پاک دا مؤمنان بينا را نقل کی انما كان قول المؤمنين دا بينا دا مؤمنان اذا دعوا الى الله ورسوله كلا جدي رو برشي الله پاک تو رسول الله پاک تا ليحكم بينهم چ فیصلو کی د دوی پمنس کی نو ان یقولو سمینا و اطوانا کله چې الله رسول الله مبارک دوی د فیصله د پاره رو غواړي نو وینا د دوی سره ان یقولو چې دوی وای سمینا مونږ وریدا و اطوانا بالاجابه او مونږ تابعداري کړو په اجابه سره و اولائک هم المفلحون الله پاک فرمای همدا کسان دا کامیاب دي او مې تو الله و رسوله الله پاک قاعده ذکر کوي ها هغه انسان چې هغه تابعداري د الله پاک کوي د الله رسول کوي و یخش الله او د یره کړی وی د الله نه پیما مزوا وړاندې و یتقه او یریږي د الله نه پیما استقبلو ابن کثیر رحمت الله له د قشان له ګولې و یتقه او د یریږي د الله پاک نه پیما استقبلو په آینده کې فاولائک هم الفائزون دا کسان دا کامیاب دي بل جنتی په جنت سره و اقسم بالله جهد ایمانهم و اقسم منافقان منافقان قسمونه خوري په الله پاک باندې جهد ايمانهم كلق قسم نخبل لئن امرتهم لا يخرجون كنت امروا كي دوی ته حکم کې په jihad باندې لا يخرجون نخا مخابت اوزي قلت ورته و لا تقسم قسمنا مخري على الكذب په دروغ باندې طاعتكم معروفه طاعتكم معروفه د دې ګور درې تو jihad کوم ته ورته فکر کې ها او درې وړ اهم دي طاعتكم معروفه طاعتكم معروفه طاعت دستاسو معروفه معلومه قسمونه مخره استاسو طاعت معلوم دی قسمونه خور اول نه لا پیولې او چې موقع راشي نو بیا پټېږي پوتنا طاعتکم معروفه نو طاعت استاسو معروفه دا معلوم دی هر چاته معلوم دی فکر هم دی کنه دا یو وضاحت شو دې وضاحت ته وګوره طاعت معروفه طاعت استاسو معروف دی استاسو طاعت تابعداری معروفه دا معلومه ده یا چې صرف د مفاد د پاره جنگيږي د الله د پاره نه جنگيږي دا د مزاحت شو ادرې طاعت معروفه طاعت تابعداری معروفه وغوره ده من ايمانکم استاسو د دې قسمونو نه ان الله خبير بما تعملون الله خبردار دي پاکرونو چې تاسو کوي تو ورته وي تابعداری د الله پاکو کې تابعداری د رسول الله مبارکو کې فان تولوا کو تاسو مخ وګرځاو فما ضررتموه نو تاسو ضرر نشه رسول الله مبارک لا فانما عليه یقینا پدې رسول الله مبارک باندې ما حملا تبلیغ ما تبلیغ د احکامات حملا کلفا چې دې په مکلف کړل شوی دی وعلیکم او لازم نه پتا سبا نه ما هغه اطاعت حملتم کلفتم چې تاسو مکلف کړل شوی په هغه باندې و ان تطیعوه تهتدوا دا بیان د ما هم ملتم دی و ان تطیعوا کو تاسو تابعداری وکړه د محمد علیه الصلاۃ والسلام تهتدوا د تاسو به هدایت به مومه و ما علی الرسول دا بیان د ما هم ملوي و ما علی الرسول نشته دی پر رسول الله مبارک باندې الا بلاغ المبین مگر رسول واضح وعد الله الذين امنوا منكم الله پاک په دې آیتونو کې درې وعده کړې امام ابن کثیر شارح نزول لا نقل کړې چې صحابه کرام مکی زندگی کې هر وخت کې بیا رکیو مدینه منورې ته چرار نبیان چې کوم نه تر فتح مکی پورې بیا رکیو چې دا سنی کا پران په مون باندې حملو کې رسول الله مبارک ته وي دا یې رب تر کې پورې وي الله دا ایت نازل کړ وعد الله الذين وعد کړل الله پاک الذين دا اخل کو سره امنو چې ایمان وروړي منکم چې هغه تاسو یې منکم ا چې هغه ام تاسو یې ها اے صحابہ و عامل الصالحات او وعده کړی د الله پاک د اخر کو سره چاوی نیک اعمال کړی وی لا یستخلفنهم فی الارض چې خلافت بدر کوي ولا یستخلفنهم فی الارض چې خلافت بدر کوي چې خلافت به الله ور کوي دوی ته فی الارض پس مګه کې لا یستخلفن خامخا به خلافت پر کوي دوی ته فی الارض پس مګه کې کما استخلف الذین من قبلهم لکه څنګه چې الله خلافت ور کړو الذین اغه انبیاء تا من قبلهم چمخ کې ددوینو یا هغه بنی اسرائیل ته چمخ کې ددوینو الله پاک جبابره هلاکل او مصر او شام دوی لور کړو خوشر څه شری ایمان دی او نیک اعمال دی ولما ولیمکنن لهم دینهم مضبوط بکړي الله پاک لهم د دې صحابه د پاره دینهم دین ددوی الذی اغه دین
ارتضا لهم چې الله غوړه کړی دی د دوی د پاره یا نو دا دین به الله د دوی د پاره مضبوط کړی د مضبوط مطلب څه شری جلالین وضاحت کوي به ان یظهره علی جمیل ادیان غالب به کې پټول دینونو باندې بعد مفسرین فرمایي په خلکو کې به نافذ کړی ولیمکنن لهم مضبوط بکړی د دې صحابه د پاره دین د دوی الذي اغد ارتضا لهم چې الله غوړه کړی د دوی د پاره په خلکو کې به نافذ کړی ولیبدلنهم من بعد خوفهم بدل کې به ورکړي بدل کې به ورکړي الله دوی ته من بعد خوفهم پس د طبيعي ر د دوی نه بدل کې به سو ورکړي امن امن چې دا کومه طبيعي ر د تا به الله په ختم کړي الله پاک د دوی صفات ذکر کړي دا کوم خلق دي یعبدوننی لا یشرکون بی شیء یعبدوننی دوی عبادت کوي زما په دې حال کې دا لا یشرکون حال دی د یعبدون د دې زمیر نه په دې حال کې لا یشرکون بی شیء چې دوی شریک نه کړی زما سر ای چاله را ومن کفر بعد ذالک فاولئک هم الفاسقون ومن کفر چا چې نه شکر وکړه کفر النعمت کفران د نعمت وکړو نه شکر وکړه بعد ذالک پس د انعام نه کم انعام بعد تبکین المؤمنین پس د قدرت ورکول المؤمنان لرا فاولئک ندق ناشکر کون کی هم الفاسقون دا فاسقان دی واقیم الصلاة و آتو الزکاة دا عطف تی پا اطیعو اللہ و اطیعو الرسول با تابیداری دا اللہ کوئے تابیداری دا رسول اللہ کوئے او قائمو مزلرا زکاة ور کوئے تابیداری دا رسول اللہ مبارک کوئے دا پارا دی چپتا سبان دی رحم اقللشی لا تحسبن اللذین ہیر کی خیال مکوا اے پیغمبرا اللذین پاکسانو باندے یا اے مخاطبہ لا تحسبن هرگز تخیال من کو پاک کسان باندې چې هغوی کفر کړی معاجزین لنا فی الارض چې دوی عاجز کوونکي دي موږ لرا فی الارض پس موږ کې دا ګمان مکا موږ نشی عاجز کولی ومأواهم النار مبتدا معرفت او خبر معرفت فائدہ د حصر ورکې صرف او صرف د دوی ټکانه النار اور دی ولبئس المصیر ولبئس المصیر او خامخا بس زید واپسې دی سابقا بیان الامر